السلام علیکم. Pronoun and its type. نن pronoun او د pronoun قسمونه وایو. Pronoun څه ته وایي؟ د pronoun definition داسې کوو چې pronoun is a word that can replace a noun in a sentence. Pronoun په جمله کې هر هغه لفظ ته وایي کوم چې د noun په ځای استعمالیږي. یا موږ د pronoun definition داسې کوو چې pronouns are words that use in place of noun. په جمله کې داسې الفاظ چې د noun په ځای باندې استعمالیږي pronoun ورته وایي. لکه د مثال په تور باندې he, you, they او we دا زموږ سره pronoun دي. pronoun موږ ځکه استعمالو چې په یو پیراګراف کې بار بار noun نه ریپیټ کیږي. که زه داسې یو پیراګراف ولیکم چې John is very genius student, John reads in class 10, John loves to play cricket. دلته بار بار John ریپیټ کیږي ښه نه ښکاري. نو دې لپاره موږ pronoun استعمالو. که زه اوس دا پیراګراف داسې ولیکم چې John is very genius student. He reads in class 10. He loves to play cricket. نو دلته he چې کوم دی دا د جان د پاره استعمال شوی دی. نو دې ته pronoun وایي. یا زه داسې ووایم چې اسلم and جاوید are good friends. اسلم and جاوید are cricket player. نو بار بار چې اسلم او جاوید ریپیټ کیږي او پیراګراف کې نو پیراګراف کې ریپیټیشن راځي ښه نه لګي. نو دې نه بچ کېدو لپاره موږ pronoun استعمالوو. که دا پیراګراف داسې ولیکم چې اسلم and جاوید are good friends, they are cricket player. نو دلته کې pronoun دی استعمال شوی د چا لپاره؟ د اسلم او د جاوید لپاره. نو دې ته pronoun وایي. خو د pronoun موږ سره different types دي. personal pronoun, demonstrative pronoun, possessive pronoun, reflexive pronoun, emphatic या intensive pronoun, indefinite pronoun, distributive pronoun, reciprocal pronoun, interrogative pronoun او relative pronoun. دا زموږ سره pronoun قسمونه دي. دا one by one په ډیټیل باندې وایو اوس. personal pronoun څه ته وایي؟ a word that is used for the proper name of a person. داسې pronoun چې د یو خاص نوم دپاره استعمالیږي personal pronoun ورته وایو. personal pronoun موږ سره درې قسمونه دي. first person pronoun, second person pronoun او third person pronoun. first person pronoun هغه کس ته وایي کوم چې خبرې کوي یا یو کار کوي. second person pronoun هغه ته وایي د چا سره چې ته خبرې کوي. third person pronoun هغه ته وایي د چا په باره کې چې ته خبرې کوي. third person pronoun غایبي. demonstrative pronoun. A demonstrative pronoun is a pronoun used to point to specific people or thing. demonstrative pronoun هغه pronoun ته وایي کوم چې په جمله کې یو خاص شي طرف ته یا یو خاص کس طرف ته اشاره کوي. دا زموږ سره په تعداد کې څو دي؟ څلور. this, these, that او those. this او that د single دپاره استعمالیږي او these او those د plural دپاره استعمالیږي، جمع دپاره استعمالیږي. this به موږ د نږدې دپاره استعمالو او that به د لرې دپاره استعمالو. these به د نږدې دپاره او those به د لرې دپاره استعمالو. this یو کتاب دی. کله کتابونه یا زموږ نه یو کتاب لري نو بیا هغه دپاره that استعمالیږي. these د ډېرو کتابونو دپاره چې نږدې دي را سره. those ډېر کتابونه دي خو لرې دي those هم استعمال کوي. this is my book. دا زما کتاب دی. یو کتاب دی او نږدې دی را سره نو ځکه مې this استعمال کړی. که زما سره ډېر کتابونه یو نږدې را سره نو بیا به څه لیکم؟ these are my books. بیا به these استعمالوم. یا زما سره یو کتاب دی خو لرې دی نو that is my book. یا زما سره ډېر کتابونه دي خو لرې دي نو those are my book. دې ته demonstrative pronoun وایي. possessive pronoun څه ته وایي؟ possessive pronoun is a pronoun that is used to express ownership or possession. په جمله کې داسې pronoun چې هغه ملکیت شو کوي، ملکیت ظاهروي، possessive pronoun به ورته وایو. possessive pronouns موږ سره کوم کوم دي؟ mine, yours, ours, his, hers, theirs او its. دا زموږ سره possessive pronoun دي. this mobile phone is mine. نو دلته کې possessive pronoun څه شی دی؟ mine. دا ملکیت شو کوي. د څه شي ملکیت شو کوي؟ چې دا موبایل فون زما دی.
دغه شانته this mobile phone is mine where is yours پکې possessive pronoun دی. they got their prizes what about ours هغوی خپل انعامات تحصیل که زمونږ انعامات څه شو. this is his pen دا د هغه پن دی. نو his پکې څه شی شو possessive pronoun دی ځکه چې دا پن د دې کس دی نو ملکیت شو کوي. دغه شان my pen is different to hers our team can defeat theirs زمونږ ټیم هغوی ته شکست ورکولی شي. this dog is very dangerous its bite can kill any animal په دې کې its possessive pronoun دی. reflexive pronoun څه ته وایي. reflexive pronoun refer back to the subject and the sentence it in and self or selves. reflexive pronoun به زمونږ سره په self او په selves باندې ختمیږي او دا به څه کوي subject طرف ته به اشاره کوي. یعنې په reflexive pronoun کې به زمونږ سره subject او object same کس وي. I went there myself نو دلته myself refer back to the subject I دا myself چې کوم دی دا I ته اشاره کوي. دې ته موږ reflexive pronoun وایو. دا شان take care of yourselves he baked the cake herself he visited the school himself history repeated itself we can defend ourselves they blame themselves for being wrong. نو په reflexive pronoun کې موږ سره subject او object same کس وي. emphatic pronoun یا intensive pronoun څه ته وایي. emphatic or intensive pronoun emphasizes the action of the subject. emphatic pronoun هغه pronoun ته وایي کوم چې د subject په یو کار کولو باندې زور راوړي. یعنی emphatic pronoun به په جمله کې په خبره باندې زور راوړي. emphatic pronoun او reflexive pronoun زموږ سره یو شانته دي. او reflexive pronoun او emphatic pronoun کې ډفرنس دا دی چې emphatic pronoun به زموږ سره د subject نه ډایرکټ بات لګي او reflexive pronoun به د object په ځای لګي لاست کې به لګي. I myself went there زه په خپله هلته لاړم. که دلته کې زه داسې ووایم چې I went there myself دلته کې هم myself رالو خو دا زموږ سره reflexive pronoun شو. ځکه reflexive pronoun شو چې it refer back to the subject I. که چېرته زه د I نه پس myself ولیکم نو دلته به موږ سره دا بیا emphatic یا intensive pronoun شي. you yourself broke the glass وي تا په خپله باندې ګلاس مات کړو. په خبره کې شدت پیدا کوي زور راوړي په خبره. he herself baked the cake he himself visited the school هغه په خپله باندې سکول ته وزټ وکړو. we ourselves can do our work they themselves arrange the meeting دا زموږ سره emphatic یا intensive pronoun دي. indefinite pronoun څه ته وایي. pronoun that does not refer to any particular person or thing. indefinite pronoun به زموږ سره یو خاص کس طرف ته یو خاص شي طرف ته اشاره نه کوي بلکې ټوټل به یادوي. everything anybody somebody everybody something anything دا زموږ سره indefinite pronoun دي. لکه د مثال په تور باندې everything is ready for the party ډېر شي نه دی خو هر یو شی د پارټۍ دپاره تیار دی. has anybody seen my pen ټول کسان یادوي چې تاسو کې چا زما پین لیدلی دی. یا I am sure somebody will help us زما یقین ده څوک به زموږ هیلپ وکړي. everybody love him هر یو کس د هغه سره مینه کوي. نو everybody هر یو کس یادوي ځان له یو خاص کس طرف اشاره نه کوي. something you would like to drink something anything is possible if you believe هر یو شی possible دی که ته یقین ساتي. distributive pronouns ته وایي. pronoun that refer to the members of a group individually instead of together or as a collection. distributive pronoun کې زموږ سره په یو ګروپ کې هر یو کس ته ځان له اشاره وي. لکه د مثال په طور باندې each of us bought the book په موږ کې هر یو کس کتاب واخیستو. موږ ډېر کسان یو هر یو کس ته پکې ځان له اشاره شوه. you can drink either coffee you can drink either tea or coffee ته یا چې وڅښئ او یا کاوه. neither of them is good player دیو کې یو کس هم ښه پلیر نه دی. مطلب ټوټل ټیم یادوي که نه او هر یو کس ته پکې ځان له اشاره چې یو کس هم پکې
ښه پلیر نه دی. none of us is going to the party. موږ یو کس هم پارټۍ ته نه ځو. مطلب موږ ډېر کسان یو نو ځان له پکې یو کس ته اشاره ده چې یو کس هم پارټۍ ته نه ځي. نو دا زموږ سره ډسټریبیوټیو پروناون دی. Reciprocal pronoun. A reciprocal pronoun is a pronoun that expresses a mutual relationship. Reciprocal pronoun به هغه pronoun ته وایي چې په جمله کې دوه شیانو تعلق ظاهروي. مثال په تور باندې each other او one another. Reciprocal pronoun په دې ځای کې زموږ سره همدا دوه دي. each other او one another. John and Khan help each other. The team members support one another. each other one another کې ډیفرنس دا دی چې each other به موږ د دوه کسانو دپاره استعمالو one another به د ډېرو کسانو دپاره استعمالو. خو په ماډرن انګلیش کې دی ډیفرنس تقریبا ختم دی. ریسیپروکل پروناون کې به هر یو کس یو شانته کار کوي. لکه دې جمله کې تاسو وګورئ جان ان خان دوه کسان دي او څه کار کوي هیلپ ایچ ادر دی یو بل مدد کوي. نو دواړه یو شان کار کوي که نه د یو بل هیلپ کوي. د ټیم ممبرز زموږ سره ډېر کسان دي سپورټ ون انادر او هر یو کس چې کوم دی بل کس سپورټ کوي نو ټول یو شانته کار کوي. نو دې ته موږ ریسیپروکل پروناون وو. انټراګیټیو پروناون څه ته وایي؟ انټراګیټیو پروناون is used to ask question. داسې پروناون چې په جمله کې یو کوېسچن جوړوي یو سوال کوي. دا زموږ سره کوم دي؟ who, what, which, whom او whose. دا زموږ سره انټراګیټیو پروناون دي. په جمله کې به دا کوېسچن کوي. who is your best friend. نو دلته کې کوېسچن دی چې ستا څوک ښه ملګری دی. یا what do you want for lunch. which is the largest city of the world. to whom did you give the book. whose father works as a doctor in the hospital. نو دا ټول زموږ څه شی کې کوېسچن جوړوي. what do you want for lunch. د لنچ د غرمې روټۍ ته وایي. د غرمې روټۍ دپاره ته څه خوښوي. which is the largest city of the world. په دنیا کې ټول نه غټ ښار کوم یو دی. یا to whom did you give the book. تا چا ته خپل کتاب وکړو. whose father works as a doctor in the hospital. د چا پلار په هسپتال کې ډاکټر دی. دا ټول څه شی کې کوېسچن کوي. Relative pronoun. Relative pronoun point to a noun to show which person, place or thing is being discussed. Relative pronoun او interrogative pronoun زموږ سره سیم دي. په جمله کې د دې استعمال بدل دی. interrogative pronoun په شروع کې زموږ سره لګي. relative pronoun د جملې په منځ کې لګي. relative pronoun موږ هر استعمالو کله چې موږ په جمله کې یو کس ډسکس کوو د یو چا په باره کې خبره کوو دا به کوېسچن نه جوړوي. لکه د مثال په طور باندې the boy who is standing is my brother. دا کم کس چې ولاړ دی دا زما رور دی. هو د چا په باره کې خبرې کوي د boy د دې کس ډسکس کوي د دې کس باره کې خبرې کوي. دلته دا کوېسچن نه جوړوي. نو دلته به موږ دې ته ریلیټیو پروناون وایو. یا داسې وایم چې this is the boy whose father died. دا هغه کس دی چا چې پلار مړ دی. whose father died. whose څوک ډسکس کوي the boy. دا کس ډسکس کوي د چا چې پلار مړ دی. he bought a car which cost 10 lakh. which څوک ډسکس کوي کار د کار په باره کې خبره کوي. دغه شان this is the boy whom I met yesterday. دا کس دی چا سره چې زه پرون میلاو شوم. یا the lamp that was in the room was broken. په کمره کې چې کوم لیمپ و خراب و مات شوی و. نو that څوک د چا باره کې خبره کوي د لیمپ په باره کې. دې ته موږ ریلیټیو وایو. Thank you very much.